من دلتا تبلا خبروكم كي اخلاص في سي طريقي سردي مسألة الكولي او دا دي صلاحيت وي استاد اينو خار كي دا سمرا كچرا روي سمرا گن جمع کی سين تنا دک کو دا سين آبی مخلوق پی تباك والود کی تنا جوڑی گی دا طول کچرا او دا ديران نده دا دي نوخار دام دي نوخار دا پار رحمت جوڑه ده شو دي نده دي نوخاريانو دا پار دا بجلائي پلان دي نده مختلف پلانتونه لگوله شو چه اغي که بزرگونا خلق نوکرانم و مزدوری بایم کولا او دا پلاستک نبای والا سبل سشیزو نجوڑول او چه کم دا دي اصل انرژي ونو دا اغي نه بجلی جوڑه ده شو نو یو حد پوری کم از کم دی دارو د پاره خو هغه انرژي پوره کولې شو د قصدا دا کار په دې اسپیټالونو کې وړې سطح باندې کېدې شو وړې انرژي پلانټونه لګولې شو دا خړونو کې لګولې شو د دنیا زمو کې سرکاري نه کوي د خلکو سره خلق ترجیح نه ده که خلق ترجیح وي نو داستا ډیران چې دا کباړیان غونډي او هغه کباړیان دغه نه خپل د کار شیزو چته یو هغه خرسي او بیا غا کارخانو تزدی او ریسایکل کیږي او بیا غي کې دوايان جوړي دا یو غټه مافیا لګیا ده خو بیا مغه خپل مزدوري کوي کنه نو دغه غن ک د دې د پاره یو صحیح کپنی جوړوي د په کراچۍ کې جوړي دي د په پنجاب کې جوړي دي د په اسلام آباد کې مر جوړه شوی دا په بار دنیا کې خلا تعداد کپنیان دي په دې شی باندې کار کوي چې سمره کچره ده سمره غند نو اغه د پاره باقاعده یو طریقه کار دی دغه طریقه کار ته لاندې هغه کې څومره ګندې ویست دی نو دا کار لا باندې راوستو د پر هغه باندې کار کیږي نو که کاغذ یې هغه نه یو شان کار علی که پلاستیک یې هغه نه بل شان کار علی که دا اسی عام ګندو نه نو هغه نه بل څه کار علی او هغه نه بیا عام سیزونو جوړولو نه یو هغه نه چته تینا خختی جوړیږي په بار دنیا کې چته تینا د پلاستیک سے نور مصنوعات جوړیږي چته تینا مړه دروازې جوړیږي او چته تینا بلاکونه جوړیږي ټایلونه تینا جوړیږي او زمونږ د نو خار کې هغه ستاغه ډیران چې دغه ډیران تمزه ډیر لوی قیمت وې مدام سره در دی نو خار لپاره خو که عقل وې د نو خار قیادت کی نو دا نو دا ډیران بدای نه نه ضایع کېدو ډیران دا چې د زمیداران په بیالي او دی پټو ته اچي نو دا څه شي دی دا پیسی نه دی او دا انرژي نه ده د دې نه مطلب دا دی مطلب می دا دی چې دا پیسی دی خوستانو خار کې خو اوریجنل قیادت نشته دا کې اوریجنل قیادت وي نو ستا په دروازه کې لاړ نه کېدو والله دې رحم وکړي زمون په حال باندې وي څه جرنده خرابه ده او څه دانې نو د دې دپاره بس زمونږ کوشش دغه دی چې مونږ به خپل آواز اوچتو.